شنو به وکړم بس زه خو د خپلو شعرونو نه پاتې یم خو زه به بیا هم کوشش وکړم له موضوع نه مروره بس ته یې پرېږده زوروره هغه ملګری وایي هغه نظم خامخا ووایي وایي اوس ته چېرته کې ورکه مل دا نه یم ناست یم زه خو ورک نه یم چېرته هم له موضوع نه مروره بس ته یې پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کون کي په یوه نیمه خبره ښه د مینې ډک سړی وي خو د مینې ناخبره پرنسپل صاحب ښه د مینې ډک سړی وي خو د مینې ناخبره زره فکر در کې نشته مسلمان یې که کافره ستا په غم کې عمر تېر شو بې تعلیمه بې هنره زه تا وګټله خادشي زما بیله بختوره زه غلطي خپله منمه ما غلطي وکړه جانانه زما هسې دغه حال و تا بیخي وکړه جانانه ما به ویلي په کلار شه تا دادي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دې سمدستي وکړه جانانه اوس ته چېرته کې ورکه ای زما نه بې درکه ای زما د زړګي خانه ای زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه ونه ځکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانزیب دا دې کنجکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانزیب دا دې کنجکه زه چې زوتې نه ریباره له دې ګډو له کنډکه کډه کوډه د رانغاړه د لیوال سره ښه کلکه مونږ نه پاتې ده ریباره ستا خواري زما نینځکه چې جانان ترې کډه وکړه مونږ په دې کلي کې څه کا چې جانان ترې کډه وکړه مونږ په دې کلي کې څه کا ډېره زیاته مننه وکوم د فاروق فطرت فرمایش له زه راځم چې د دې ښار نظام بدل دی دې ټولو شاته ځوانانو ته دې ډالۍ وي غږ مې درځي که نه مهرباني د دې ښار نظام بدل دی په دې ښار کې که اوسېږي دې بازار کې که اوسېږي بیا لږ راشه زما خواله ځان خبر که کلیواله د دې دور د نظام نه د دې ښار د انتظام نه د ستا هر یو کار به کېږي د ستا هر سنګار به کېږي تا ته څه نه مسله ده مسله راوړه سړیه مسلې سره قربان شم څه شوړه راوړه سړیه د شوړې مطلب مې دا دی چې پیسه راوړه سړیه بیا ته اډر کوه خانه بیا ته اډر کوه خانه ته بېغمه شه جانانه هر یو فن دلته چلیږي چال چلن دلته چلیږي بس دروغ دلته کې وایه دروغجن دلته چلیږي دلته نار هر یو سړی دی او ملک ټول اړی ګړی دی دلته نار هر یو سړی دی او ملک ټول اړی ګړی دی دلته چل دی چل کې ول دی د دې ښار نظام بدل دی دلته چل دی چل کې ول دی د دې ښار نظام بدل دی زورور پکې خوشحال دی په مثال لکه ځنګل دی دلته هغه زورور دی چې د چا په وس کې شر دی بس که خان دی که نوکر دی خو په بله سر دی دې سودګر اجي ته ګوره دا د ټولو معتبر دی دې سودګر اجي ته ګوره دا د ټولو معتبر دی بس په جیب چې برابر دی نو بیا خیر که خوشی خر دی بیا یې چا ته حاجت نشته دا په خپله غټ افسر دی وکشه بلې تماشې ته اوس راځو خپلې کیسې ته ته که ژوند تېرول غواړې او ځان په خلکو منل غواړې نو بیا وکشه کلیواله ځان خبر کله خواله سپین موټر ځان له پیدا کا خړ صادر ځان له پیدا کا ښه بوټ سوټ ځان له تیار کا کاټن سوټ ځان له تیار کا څه وړوکی روزګار جوړ کا څه وړوکی بګار جوړ کا څه وړوکی روزګار جوړ کا څه وړوکی بګار جوړ کا ښه ښایسته تسبیح پیدا کا بس لږ ډېر اعتبار جوړ کا بیا مزې که واجي شوې تش په توره جنتي شوې چې څه ویښ هغه به کېږي هم ملا شوې هم قاضي شوې د لیوال پکې کار نشته که ولي شوې که خالي شوې که ولي شوې که خالي شوې که ولي شوې که خالي شوې دغه یو نظم د یاسر په فرمایش وایم کیسو باندې پوهېږم حادثو باندې پوهېږم په وخت باندې راتلونکي اندازو باندې پوهېږم ګرانو محترمو ځوانانو خویندو پیغلو تاسو ډېر سپیچ واورېده باید دا نظم هم واورئ د یو سپیچ نه به کم نه وي انشاءالله کیسو باندې پوهېږم حادثو باندې پوهېږم په وخت باندې راتلونکي اندازو باندې پوهېږم په طول درته غږېږم او په تال درته غږېږم زما د خوار وطن په هر یو سوال درته غږېږم وطن له مې پال وکتو په پال درته غږېږم مستقبل د وطن څه دی په ټول حال درته غږېږم د بعضې غدارانو په چال درته غږېږم چې مخکې به څه کېږي د هغې نه درته وایم د خپلې ماتې ګوډې تجربې نه درته وایم اندازه مې لګولې اندازې نه درته وایم دا جوړه تماشه ده او تماشې نه درته وایم ریښتونی که مجاز دی خو زمونږ دپاره ساز دی یو بل فلم جوړېږي او یو بل فلم ساز دی پښتانه به پکې مړه شي دا د پټې کیسې راز دی بس زمونږ سر ته د خیر وي پورته کړی مو اواز دی خو دومره درته وایم چې د نوي جنګ آغاز دی خو دومره درته وایم چې د دې جنګ آغاز دی د ډېرو به تاوان وي او د ډېرو به نقصان وي دا جنګ به داسې جنګ وي چې روان به په روان وي ختمیږي به نه واوره او ودرېږي به نه واوره دا جنګ به داسې جنګ وي چې خورېږي به نه واوره
لا نور به زیاتېږي او لا نور به خورېږي. دا اور به داسې اور وي چې هر کور ته به رسېږي. اجره به پکې سوځي او نغمه به پکې سوځي، ټپه به پکې سوځي، مرکه به پکې سوځي. چې چا اور لګولی دی هغه به پکې سوځي، او چې څوک یې تماشه کړي تماشه به پکې سوځي. لیواله که یو نشو دا ړانده به پکې سوځي، نور ټول خلک به بچ وي، پښتانه به پکې سوځي، نور ټول خلک به بچ وي، پښتانه به ورګي. ډېره زیاته مننه مو کومه، ښه ژوند درته غواړم.